په چین کې پولیسو د شکمن مجرمانو پیژندلو لپاره د داسې لمریزو عینکو کارول پیل کړي چې څیره پیژني. دا عینکې د معلوماتو له هغې ذخیرې سره نښلول شوي چې د شکمنو کسانو معلومات پکې پراته دي او له پولیسو سره د تښتېدلو کسانو په موندلو کې مرسته کوي. خونی وکه کوونکي وایي دا ټکنالوژي به د چین حکومت ته چې په نړۍ کې د څار په تر ټولو چټک هیواد بدلیدونکی دی لا ډیر واک په لاس کې ورکړي. روانونهی په امریکا او بریتانیا کې د کریډیټ کارت کارونکو او بانکونو خپل مشتریانو ته اجازه ورنکړه چې د دوی په کارتونو ډیجیټلی پیسې واخلي. د بیټکوین یا ډیجیټلی پیسو ارزښت اوس $6,000 تر لوړیدلی. تیر کال دسمبر کې د دې پیسو ارزښت تر $10,000 لوړ شوی و. په امریکا کې د ساوترن کالیفورنیا په هونتون د هولوکاست ژغورل شو لپاره مجازي لید جوړوي چې کیسې د زده کړو لپاره چمتو کړي. د څراغ دا ځانګړې بڼه مرکه کیدونکي په 380 درجه ثبتوي او په ورته وخت کې د غږ پیژندنې ماشین د زده کړو له سافټویر سره یو ځای د خبرو اترو اصلي انځور وړاندې کوي. او دا ژمنۍ اولمپیک لوبې نه دي خو په مجازي نړۍ کې یې بڼه پینګچانګ ته ورته ښکاري. او د امریکا اولمپیک ډلای اوس له نږدې یو کال راهیسې کاروي چې له فکري پلوه سیالیو ته چمتو شي. خو که بسنه ونه کړي دا سترګۍ یا عینکې چې مغزونه برېښنایي پیغامونه لیږدوي د لوبغاړو د وړتیا ډېرولو سره مرسته کوي. خو د دې ټکنالوژۍ د بریا پرېکړه به د مډالونو ګټل کوي.